د اسلامي نظام راتګ کال پوره کیږي راځي په ځینو هغو نقطو چې د تیر نظام د ضعف نقطې وي په تیر نظام کې افغانان له هغو نقطو څخه تنګ راغلي هغه درته یادوري کوو. لومړی دا چې افغاني کلتور لیلامېدل دا ټول افغانان د دې صحنې شاهدان دي چې په تیر نظام کې افغاني کلتور ته هیڅ ډول ارزښت نه ورکول شوی بلکې د خارجي کړیو پر اساس د خارجي پیسو او د هغوی د جاسوسانو د اجنټانو په خاطر باندې د هغوی په واسطه بهرنی کلتور زموږ په هیواد کې تطبیق کېده چې دا د افغانانو له کلتور سره یو ستره جفا وه چې تیر نظام وکړله. خو الحمدلله د اسلامي امارت پر راتګ سره له دغې جفا له دغې افغاني کلتور له منځه تګ څخه مخنیوی وشو. نو دا د تیر نظام هغه د ضعف نقطه یو بل کېدی چې د افغاني کلتور څخه افغاني کلتور یې له منځه وړی و. بله د ضعف نقطه د هغوی دا چې د زورواکۍ نظام و. هغه نظام په هغه نظام کې به د هغه چا اواز اوریدل کېده چې هغه به په یو منصب کې یو مقام کې به قرار درلوده یا به یو مقام سره اړیکې درلودلې یا به بهرني اجنټا بهرني هیوادونو سره د اجنټ په صفت باندې دنده ترسره کوله. د هغو خلکو اواز د هغو حکمراني او د هغو هر ډول خواهشات ته لبیک ویل کېدل. بله دا چې د تیر نظام کې فساد اوج نقطې ته رسېدلی و. که موږ تاسې فکر وکړو حتی په یو عادي مقام چې هغه د ټرافیک او د پولیسو چې دوی رشوت داسې یو عادت شوی وو لکه د هغوی روزمره ځینې عادتي کارونه لکه ځینې خوراکي مواد یا ځینې مثلا د هغوی روزمره ژوند داسې له رشوت اخیستلو سره روږدي شوي وو. بله دا چې د نشهیي توکو اوج ته نقطې ته رسېدل ځکه تاسو شاهدان یاستئ په تیر نظام کې په افغانستان په نړۍ کې به کله لومړی کله دوم او کله دریم مقام په نشهیي توکو ګاټه. په افغانستان کې دومره نشهیي توکي عام شوي وو. الحمدلله د اسلامي امارت پر راتګ سره د نشهیي توکو کښت او د هغو پلورل رانیول دا صفر نقطې ته راټیټ شوي دي چې دا زموږ او ستاسې دپاره یو ستر ویاړ ده. همدارنګه په تیر نظام کې هغه اشخاص هغه زموږ افغانان ورونه به چې په اسلامي لباس باندې ملبس وو هغوی ته ډول ډول ربړونې ورکړل دي. تاسو شاهدان یاستئ چې د خوشحال سادات له خولې نه دا ټول افغانان واورېدله چې زموږ د نظام د لمنځه تګ زموږ د نظام له منځه تللو یوازینی لامل دا و هغه اشخاص چې هغه به په نبوي سنتو هغه به لونګۍ او په ګیرې سره کابل ته راداخلېدل او موږ به هغه زندان ته وړل کېدل هغوی ته به ډول ډول قسم ربړونې ورکول کېدلې. نو دا د هغه نظام هغه نقطې وې چې زموږ د افغانانو د زورولو زموږ د افغانانو د ژوند د تنګښت او د نه ژوند کولو سبب په افغانستان کې شوي وي.